bismillahir rahmanir rahim assalamu alaikum granuz da kon kohil arab che tol log aw jor se dan granuz da kon kurazu de de par che zamug parjwan ke rang sa ahmet lari uno aya makhkal de che rang nawai no insanano saranga parjwan ka wale sho aw da che so rang un suna rang guna zamug pa jahan ya pa da se duniya ke kashf shwi di ya khalq jur kade di da tol ba yozai sara ol walu no la ka sanga che zamug enwan dai rang no ta so hatman rang pe jane rang da se o sei che ranga rang vi la ka har sa khpal zan ta yo rang lari no hamde la mala no ta so ka yo da fa fa karo kre ka kum sa yo rang ne la rala au tol shan ba pa yo rang wo da ba saranga wo au de sana no jwan ba saranga ke da no khpal wasta ba mura sho che wel shwi di che patabiat ke har yo shakal yo zangade yo khaista rang zan ta lari yo jala rang lari no hamda ranga pa har za ke che ta suyast ka sho khata mo gure har sa che gure mukhtalif rangun lari la ka da belgi patuga hamdal ta che za usiam dal تا تخته بل رنگ لري سپينه او د تخته په سر دغه مارکر څخه چې ما ګټه اخیستې استفاده مکړې نو دا بل رنگ لري نو همدارنګه سچ ما اخستې دا بل رنگ لري نو ګرانو ځکه کو کته سو د فکر وکړې چې دا ټول کا یو رنگ وای زما کالی هم یو رنگ وای تخته یو رنگ دا د سګلان هم یو رنگ نو سبا کېدلې نو دا به انسانانو ته ډیر یو خسته کنو او خلک به ترې لګ خسته کېدل او د خلکو ژوند د انسانانو ژوند به ډیر ښکلې نو او خپل بنه درلودلا نو تاسو کا کتاب ته مو یا د فوګری ډیر تدیر تاسوونه مونږ ته خودل شوی دي چې مختلفه رنگونه په مختلفو ځایونو کې اوسیږي نو مونږ نن ورځ کې دا وایو چې په جهان کې شپارس میلیونه نه هم ډیر رنگونه خلکو جوړ کړی دي په دې رنگونو کې 10 رنگونه شته چې د مکس کاولو د دوه رنگو ترکیبولو څخه جوړ شوی دی او دا سرنګونه دي چې خپل خالص وي او هغه د سشي ترکیب څخه جوړ شوی نه دي لکه انسانانو نه دي جوړ کړلي هغه کوم رنگونه دي هغه زیر سور شین او آبی دا ټول رنگونه چې دي دا چې متستاول دا د سرنګونه دي چې خپل خالص وي او د انسانانو په واسطه جوړ شوی نه دي نو دا د نورو سره د ترکیب کولو په واسطه هم کولای شو چې دي ته ډیر رنگونه ور په برخه کړو نو رنگونه څنګه چې هر رنگ وي ډول ډول وي نو خپل لای د یو څه شي نور هم ډیر وی لکه څنګه چې دلته موږ رنگي لرو دا رنگي وګوري دا څومره ښکلی دي او ټول مختلفه ډولونه لري نو د دې لپاره چې موږ یو څه جوړ کو یو څه وخو د دا ښکلا لپاره موږ باید د ډیر رنگونو څخه استفاده کوو لکه څنګه زه تاسو ته یو څو رنگه معرفي کړم دلته لکه دا بنجانی رنگ ګرانو زده کوونکو چې یو ښه رنگ دی نو دلته که موږ صفحه کې رسم وښکو رنگ یې ډولې کېږي نو که څه شي رنگ نه لرلی نو هیڅ چا خط به هم نه و ځکه چې بیا نه کېده چې بل رنگ خط شي داسې ګرانو زده کوونکو وګورئ دا یو رنگ شو ګرانو زده کوونکو بل رنگ هم وګورو تور رنگ تور رنگ چې بهترین رنگ دی هر څه سره لګیږي او ډیر علاقه مندان لري داسې د دې رنگ وګورئ د تختې په سر ښه لیدلی شئ سربیره لري د ګرانو زده کوونکو ډیر رنگونه دي چې هر انسان نظر په خپل علاقې یو مختلف ډول رنگ لري خوښیږي او د مختلف رنگونو څخه استفاده کوي همدارنګه لکه تاسو آبي رنگ وګورئ هر رنگ ځانته یو جلا نوم لري آبی رنگ لکه تور بنجانی شین سور داسې ګورئ ګرانو زده کوونکو داسې رنگونه دي چې موږ تاسو ته وښودل نو سربېره د آبي رنگونه هم انسانان کولی شي چې د دوو رنگو مکسولو په هکله دوی شي کولی نور رنگ هم جوړ کړي لکه څنګه چې کتاب کې مو دوه رنگه یو بل سره یوځای کړي دي د آبي یا آبي رنگوي په هکله دا خو آبي رنگي دي ګرانو زده کوونکو موږ کولی شو چې د ده په واسطه څو رنګه مکس کړو او یو بل رنگ ترې جوړ کړو اوبو کې ووهو نو بعد له دې موږ غواړو چې د نسواري رنګ داسې ګرانو زده کوونکو دلته نسواري رنگ یو ځای کړو لږ به داسې ټینګ کړو ګورئ ګرانو زده کوونکو یو ښایسته رنګ لري چې د اوبو په واسطه خښتېږي او بعد له دې کولی شي چې خلک پرې نقاشي وکړي رسامي وکړي د ده رنګ داسې شو نو راځئ چې ده سره یو بل رنگ هم مکس کړو لکه کوم رنګ ګرانو زده کوونکو تور رنګ له ده سره به تور رنگ مکس کړو وبګورو چې څه ترې کوم رنګ ترې راسه کېږي تور رنگ خو ترې تیز وي نو زه فکر کوم چې تور رنگ ځانته واخلي ګورئ ګرانو زده کوونکو
موږ کا په تور وهو تور رنگ ځان ته اخلي. همدارنګه موږ کولی شو چې دوه رنګه یو بل سره مکس کړو، لکه زه غواړم چې اوس بانجاني رنگ او آبی رنگ یو بل سره مکس کړم. تاسو په کورونو کې هم کولی شئ چې د آبی رنگوی په واسطه دواړه رنګونه یو بل سره مکس کړئ. داسې ګرانو زده کوونکو، دا دواړه رنګونه مو یو بل سره مکس کړل. اوس وګورو چې کوم رنګ موږ ته ترلاسه کیږي، هغه به پر تختې تاسو ته وښایم. آبی او بانجاني رنگ یو بل سره مکس کړئ، یو ډیر ښایسته رنګ تاسو ته درکړئ. داسې رنګ ګورئ ګرانو زده کوونکو، یو تیره رنګ موږ ته راکړه. نو موږ کولی شو د باندې داسې کیږدو تر څو د ده هغه رنګ داسې ایلاندې راشي. ګورئ ګرانو زده کوونکو، لکه څنګه چې په کتاب کې تاسو ته تصویرونه ښودل شوي دي، ګورئ ګرانو زده کوونکو، داسې ډېر رنګونه مکسولو په هکله موږ کولی شو چې ډېر رنګونه جوړ کړو. اوس اوبه رابه شو یو بل رنګ ته چې غواړو مکس کړو، سور او زیر رنګ. آبی رنګ یې که کور کې لرئ، داسې رنګونه یو بل سره مکس کړئ. نو وګورئ چې کوم رنګ تاسو ته درکوي. که موږ چیرې سور او زیر رنګ یو بل سره مکس کړو ګرانو زده کوونکو، یو ډېر ښکلی نارنجي رنګ موږ ته راکوي. اوس به زه تاسو ته وښایم. دا دی ګرانو زده کوونکو، دا کوم رنګ دی؟ دا سور او زیر یو بل سره مکس کړئ. نو تاسو کولی شئ یو ښکلی رنګ د نارنجي ته ورته ځان سره مو جوړ کړئ. داسې همدارنګه شپاړس میلیونه تقریبا کیږي چې انسانانو ځان ته رنګونه جوړ کړي دي. وګورئ ګرانو زده کوونکو، د اوبو په واسطه کولی شو چې ده ته بل رنګ هم ورکړو، لکه څنګه چې تاسو په هغه کې ګورئ ګرانو زده کوونکو. همدارنګه موږ کولی شو چې نور رنګونه هم یو بل سره مکس کړو. اوس به راشو یو بل رنګ ته، ګلابي او شین. ګلابي او شین یو بل سره مکس کړو چې موږ ته کوم رنګ راکوي. که چیرې تاسو نقاشي کوئ، نارنجي رنګ مو خلاص شو، نو تاسو کولی شئ چې زیر او سور رنګ یو بل سره مکس کړئ او یو نارنجي ښکلی رنګ ترلاسه کړئ. همدارنګه که ستاسو بانجاني رنګ خلاص شوی و، کولی شئ چې آبي له تور سره مکس کړئ. کله چې داسې مکس کړئ، نو کولی شئ نور رنګونه هم زده کړئ یا ترې ترلاسه کړئ. چې کله موږ شین او ګلابي رنګ داسې یو بل سره مکس کړو، موږ ته کوم رنګ راکول کیږي؟ دلته به یې رسم کړو، یو ډېر ښکلی رنګ د شیرچایي په هکله. داسې رنګونه ګرانو زده کوونکو نه پیدا کیږي دغه چې ما تاسو ته رسم کړه. دا د دې لپاره چې تاسو وښئ کولی چې په خپل رسامیګانو کې یا خپل نقاشیګانو کې ترې ګټه واخلئ. تاسو کولی شئ چې دوه رنګه یو بل سره مکس کړئ، لکه شین او ګلابي مو مکس کړئ، یو داسې ښکلی رنګ یې موږ ته راکړ شیرچایي ډېر پیکه. وګورئ ګرانو زده کوونکو، داسې یو ښکلی رنګ یې موږ ته راکړ. نو کولی شو چې اوس داسې نور غوندې کړو ګرانو زده کوونکو. داسې تاسو کولی شئ چې نور رنګونه هم یو بل سره مکس کړئ. د رنګونو په واسطه کولی شئ چې په خپله نقاشۍ ته مو یو بله جلا ښکلا ورکړئ. نو دا زموږ نننی لوست باید په ښه ډول مو زده کړی اوسي. نو دا د دې په هکله و چې رنګونه که موږ یو بل سره مکس کړو، او د دې لپاره چې په نقاشي کې زموږ رنګونه څه ارزښت لري. نو د دې په اړه او موږ ولوسته چې د دوه ترکیبو رنګونو څخه یو ځای کولو په واسطه موږ کولی شو یو بل رنګ هم جوړ کړو، لکه څنګه چې انسانانو په دې جهان کې 14 میلیونه رنګونه جوړ کړي دي. نو تاسو کورنۍ دنده همدا ده چې د آبي رنګو په واسطه کولی شئ چې دوه رنګه یو بل سره مکس کړئ، او په نقاشي کې مو کله چې استعمال که هر رنګ نقاشي چې مو وي، نو موږ سره په کامنټونو کې عکسونه یې شریک کړئ. تر دې چې بیا راځم تاسو ته بل لوست وړاندې کوم، تاسو الله پاک ته سپارم. د الله په امان، ښه وخت ولرئ.